د تازه میوه ترڅنګ د افغانستان د وچ میوه غټه منډي هم په گاون کې پروت ملک پاکستان دی چې زیاتره دغه میوه د تورخم غلام خان انګور اډه او چمن بندرونو څخه او پاکستان ته راوړل کیږي چې د افغانستان د سویلي ولایتونو د وچ میوه لوی منډي به چمن سره دي شار دی خو دلته دغه وچ میوه قیمتونه دا وخت ډیر لوړ شوي دي زای تاجران وای چې حکومت پاکستان د وزن پر سر پر محصول غواړي ځکه زیاتره مالونه دا وخت تسلیم بلدک افغانستان کې درېدلې دي په وړر کې البخاري از موږ د پرتا د خرابېدو ته نږدې ده خو څوک نشته چې رابارې کې ځکه کوټي ورته لري ټیکس غواړي هغه که موږ ته کوم دا ټیکس به یې ووایي هغه د دې خو د ارزانه په تمامېږي امریکن اخروټ دي چینا اخروټ دي د اخوا سره روان دي د پر نورو بندرو باندې راوړي هغه اوس خلک مجبور شته دې خوا دورې واړي افغانستان ته یوس ځکه چې د دې لین باندې کم شان راوړي دا وو ټیکس ډیر زیات دی نو موږ دا مطالبه کوو چې یاره دا ټیکسونه دې کم سي ټیکسونه بیخي ډیر زیات سوي دي دا ډیر ټینګ کیږي ګس ګاډي څوک را بارای نه مالونه ولاړ دي د پاکستان کسٹم چارواکي وای سستری مالیاتي ادارې ای بی آر لخوا سي کم د محصول شراب د وچ میوه پر توکو باندې لګول سوي ده د هغه په حساب دوی محصول اخلي چې د حکومت پاکستان د پالیسی سره سم دوی په پر وزن محصول کوي خو کسٹم چارواکي دا مني د افغانستان د وچ میوه په پرتلا پر تازه میوه باندې د محصول شراب ډیره کم ده خو د وچ میوه تاجران بیا د ډالر په مقابله د روپی د ارزښت کمیدو او د ټیکسونو زیاتوالی دواړه د افغانستان د وچ میوه د قیمتونو لوړوالی هیلت بولي او وایي چې قیمتونو لوړېدو سره اوس رانیونکي هم ډیر کم سوي دي اوس کال سه بیا د اوسه پورې هر شي په کیلو کې اته اته زر زر روپۍ فرق کړی فرض کړه په اوس کال کاجو په اتلس سوه اوولس سوه روپۍ اوس کال پنځه ویشت سوه روپۍ کاجو چلیږي دغې بادام راواخه دغې پسته راواخه جوز راواخه نو مسلګر د ټکسو د ډالر خو د وچ میوه په یو دکان کې ولاړ ځای کسوای چې د افغانستان د نورو وچ میوه قیمتونه د دې د وسخه بالا دي یوازې کشمش رانسي چې د هغه قیمت هم دا وخت دوه چنده سوی دی خو به دا کشمش موږ په څلور سوه روپۍ ولل اوس دا د پاتې نیم سوه روپۍ دی او شی هم هغه رقم شی نه وي د افغانستان وچه میوه سوله دا ډېره خوږه هم وله ډېر ښه شی هم وله ارزانه به هم وله و دا نور خو هغه شان سي دي هغه د افغانستان رقم شانی لیکن زایکا او سیستم هغه رقم نه وي په افغانستان کې کشمش انزر د زردالو کشتي بادام توت چری منکا تور جوشي جاوس او نخوت په لوی کچه سره کیږي تیر کال په دسمبر په میاشت کې د افغان طالبانو د حکومت وزارت تجارت ویان په خپل بیان کې ویلی وو چې د 200 میلیون ډالر وچ میوه برنه هوادونو ته د صادرات کړي دي نعمت الله سرحدي وی وی ډیوا ټی وی چمن